أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وليمحص محصا يمحص ما نطلب داده وليمحصا چپاكي سيشي پاكي هر هغا عيب يا خيره چه سڑی منی ولگی دی پاکولو تا محس ولگی کسی شے پاکول پاکی اللہ پاک سیشے پاکی دا مسلمانان پاکی سیشنا پاکی گناہن نے پاکی سیشنا گناہن نا اغبت اخلاقوں نے پاکی عیبون نے پاکی پوشوی سوک پاکی اللذین آمنوا مومنان پاکی سیشے سوک پاکی مومنان پاکی ویمحق الکافرین او دا مخ کی ترشیه ده دا ٹکی یاد دیشا تھا ندید یمحق اللہ الربا یمحق کمی چیشی کمی خواہ ندیدی کی محق مانا دیا کی منکو کمول ختمول حلاکول تباکول بیخ بنیاد والا وقل زیر وقل من وقل نغي وقل لك مطلب ديته لك كي محق سيشي محق ويمحق الكافرين كي الله ختم كي تبا كي حلاك كي زير ولو باسي من ولو باسي چارا الكافرين كافران الله بس كي اس دي منزان پا وقع كي الله مؤمنان پاك كي او كافران زير ولو باسي سنگا مؤمنان سنگا پاك كي جهاد خبر روانا مؤمن مني بطور لگي اگر نبا وینه بایگی، اگر با زخمی کیگی، اگر من با گناهونو پاکیگی گناهونو پاکیگی، گناهونو ماف کیگی داده با رور شهید کیگی، پلار داده با تکلیف رسی اگر من با گناهونو ماف کیگی کافرانو من با او وقت کرشه، سنگا سب بدر کی او وجل، سیول وحود کی او وجل و مسلمان اسلام لالله فتح ورکرا کافرانی بیادی مکیه مدینیه مکمل اگر او وقت کل مونی ولو وقت کل حتی کی چی پا نیمی دنیا منی اسلام خورشیو خود دغدغه وجنا بیال کرورو کمزوری شو چون 60 لاک مربع میل منی حضرت معاویه رضی اللہ تعالی عنہ په دور کې اسلام رسیدلو ښه سروش پیت لاک مربع میل منی اسلام دومره نو کافرانو مونږ وته لیکن بیا اسرور بیا شروع شو دی منی پوه شو یمحص الله او یمحق الکافر اوس ام حسبتم نو بلا خبره کې ام حسبتم الله پاک اسوی ام حسبتم اتاسو دا خیال کوئی دا فکر کوئی دا گمان کوئی دا سوچ کوئی چی ان تدخل الجنت سیده با جنت تلار شای مرگ دے چو سیده جنت تدلی مرگ دے سیده جنت تدلی نا نا اللہ وی نا دا سنی شکی دے ولما یعلم اللہ الذین جاہدو منکم وسا پوری خلانی دیخ کار کری اللہ تعالی وسا پوری و ندی اخکار کری اللہ تعالی ندی خودری اللہ تعالی ندی خلق تا ظاہر کری اللہ تعالی سوک اللذین جاہدو منکم مجاہدین سوک مجاہدین جاہدو منکم چی جہاد کی تا سنا جہاد سوک کی جہاد سوک کی مجاہدین کی گنا جہاد مجاہدین کی ویعلم الصابرین دی آیات کی دو صفتوں نے دی یو جہاد یو صبر ویعلم الصابرین او صبرناک چی دی اغاق کارا کی خبر دادا اس توجہ ماتا ہوکے توجہ ماتا اللہ تبارک و تعالی وی چی دا سی ممکن ندا چی تاسو بمرائی ایو ڈارک بجنت تزی دا ندا ممکن دا ندا کس تاسو دا خیالی کنا چی مرگ دی جو ڈارک جنت تی نا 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 اللہ وی چی او سا پوری دا سی خلق چی اغولا جہاد کہ اللہ اگو خکارہ کرنے مانا سا اگولا جہاد کرنے دے اگولا مجاہدین چینی دی جہاد پا دی منی
چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې اعلان وکړ چې حی علی الجهاد، راځي جهاد لا، ٹھیک شو؟ نو خلق بیا ارز پریخی دی د دین هر تقاضی ته باغو ولاړو، مونږ اوس چې کوم آسان کاری هغه هم نه کوو کنه، هغه به هر تقاضی ته ولاړو تیار. او صبر چې کوم تکلیف ورته ورسېد په احد کې، کوم زخمیان شو، مړو شو، شهیدان شو، کوم تکلیف ورته ورسېد، صبر کوونکي. بل ځای کې الله وی ولنبلونکم بشیء من الخوف، زه به تاسو منې دا آیت تیر شوی دی، ښه تاسو منې به ازمیخ وکړم، امتحان به وکړم، ابتلا به وکړم، په څه شي؟ من الخوف، یاره به در من راشي، یاره څه شي؟ څه مې ویلي وو؟ دشمن یاره، څه شي یاره؟ دشمن یاره، د دې یاره چې پیسې به رانه خرابې شي، د دې یاره چې سړی مړ به شمه، ژی به مې مړ شي، دا ټولې یارې دي که نه. والجوع، قحط ساری به راشي، لوږه به راشي، تنده به راشي، پیسې به ختم شي. ونقص من الاموال، باغونه به ګلۍ ووریږي، فصلونه من به ګلۍ ووریږي، ختم به شي، دوکان به اور واخلي، اوبرګړي شپې ورپې څوک ډاکه ولګي، تاله به ماته کړي، پیسې به لاړ شي. والانفس، ګاډۍ به ورکړي دي، یو کور نه به شل کسان پکې مړه شي، یو کور نه پکې پنځه کسان مړه. والانفس، دا ټول تکلیفونه به راځي. نو الله آخر کې وبشر الصابرین، څه شی؟ وبشر الصابرین معنی څه؟ زیرو ورکړه صبر. نو الله ځکه وایي چې ښکاره کې مجاهدین او ښکاره کې څوک صبر کوونکي. تا هغه مسالې تپوس کوي چې ستا مقصد دا ده چې موږ ډزر تر زره دا کاته ختمه شي، داسې خبره کوي. قاجي دې کې به موږ کوم هغه جهاد به کوو چې کوم امریکا موږ ته وایي، صفا خبره دا ده. زه نور خلار شم وليمحص دې دپاره چې پاکي الله والله تعالی الذين كسان آمنوا جيمان ولدي ويمحق الكافرين او ختم كي الكافرين كافران سوق كافران ختم كي ام حسبتم اتاسو غمان كوي ان ددي خبري تدخل الجنه جتاسو بجنتا دندشي جنتا ودندشي داسي پاسان ودندشي ترا آسان کر دے. خطیب صاحب کل نہ کلا ترجمہ کی اللہ دی عمر کی برکت واچی هغه کل نہ کلا مونږ ته ترجمه کی داسې غونټه کې بارغه هغه به جنت خرو زینه دی، یا کل نہ کلا به جنت بے غیرت زینه دی، کل داسې الفاظ به ورسره تاسو به جنت ته ګنده سي ډایرکټ دنده شه. نه نه ولما او سپور یعلم الله، تر او سپور یعلم الله نه دی ښکار کړی الله تعالی الذين كسان جاهدوا مجاهدين دي منكم د تاسو نه. زمون فوج چې دی نو هغه په دغه من لیکلي جهاد، ایمان، یقین، بل څه چې دی سیف الله جی، ایمان، یقین، جهاد، تقوا، او بل څه چې دی ایمان، اتحاد، جهاد، تقوا. نه نو بهرحال زمونږ جهاد چې کله کیږي نو جهاد دپاره دا ضروري چې د دې به یو امیر وي. نو زمونږ امیر زمونږ د ملک کوم سربراه چې هغه دی، ٹھیک شو؟ نو چې هغه کله موږ ته ووایي که موږ ته وایي تاسو ځای، او که نه زموږ فوج ته وایي چې فوج تاسو لاړ شئ جهاد ده، نو هغه به جهاد کوي، موږ منی بیا نه دی فرض. ولکه کله موږ ته ووایي، ٹھیک شو، هغه به امیر چې دی نو هغه به مطلب دی شریعت پابند نه وي، خو زموږ مشر دی، خلیفه دی، مله منل راځي بعضې خبرې. نو که هغه بیا هغې نه وروسته موږ ته ووایي چې فوج سره استاس ودرېږئ، نو موږ منیو بیا به موږ خامخا ځو، هغه افغانستان ته موږ لیږي، او که هغه موږ کشمیر ته لیږي، او که هغه موږ روس ته لیږي، انډیا ته لیږي، هر ځای ته چلیږي، ٹھیک شو؟ بالکل هغه مدنی مکی آیتونو کې ټول حق دی. خجی ولما وسپونی یعلم الله، نه دې ښکاره کړي الله تعالی الذين كسان جاهدوا چې مجاهدین دي منکم د تاسو نه، ویعلم الصابرین، او نه دې ښکاره کړي دا پاک راغی مې دغه دی، ویعلم الصابرین، او نه دې ښکاره کړي صبرناک. ولقد كنت تغفر الذنب وليمحص اوديد بارا چی پاک الله تعالی الذين الله والله تعالی الذين كسان امنوا جيمان ولدي ويمحق الكافرين او ختم کی کافران. ام حسبتم اتاسو گمان گوی ان ددی خبری تدخل الجنه جتا سو جنت تن لشی ولما تروس پوری ولما تروس پوری ندی یعلم یخکار یعلم من تروس پوری ندی یعلم من اخکار کری الله والله تعالی معنا دا ولما یعلم الله تروس پوری ندی اخکار کری الله تعالی الذين
الذين اكثر جاهدوا چ مجاهدين دي من جاهدوا جهاد کرنے والے جهاد کون کی نو مجاهدين ملكم دتا سنا ويعلم الصابرين او ندي خار کړي اكثر چ صبرناک دي دایو صبر الله خو کار کړي ندي حاجي وليمحص او دې دې پارا چې پاکي الله الله تعالی الذين آكسان آمنوا ایمان راول دې ويمحق او ختم کې الكافرين كافران ام حسبتم اګمان کوي تاسو ان تدخلوا الجن ان د دې خبره تدخلوا جدن د بشي الجنه جنت ولما او تروسه پوری نو او تروسه پوری ندی او تروسه پوری او تروسه پوری ندی یا عالمی کار کړی الله تعالی او ټول ټکی معنا وکي ولم ما یعلم الله تروسه پوری ندی کار کړی الله تعالی الذین آکسان جاهدوا چې مجاهدین دي منکم دتا سنا ویعلم الصابرین او لذي خارق لي صبرناك اللهم وفقنا لما تحب وترضى.